له پلاسمین کابل څخه د افغانستان د هغې نام نیسیمی پر لور روانیږو، چیرته چې وسلوالو په یوه دم په نسبتا لوی شمیر د افغانستان د ملي اردو سرتیری وژلي او یرغمل کړي دي. په دغه پوځي چورلکو کې د افغانستان لوی دریسیز او ورسره مل پلاوی د کونړ غازی آباد ته سفر کوي، خو معلومه نه ده چې په غازی آباد کې امنیتي وضعیت څنګه دی او کولی شو د پیښې ځای له نږدې وګورو. له کابو یو نیم ساعته سفر وروسته چورلکې د کونړ په غازی آباد کې نه بلکې د ناړۍ په ولسوالۍ کې ښکته شوې. دا هم د کونړ ولایت د ناړۍ ولسوالۍ د زرڅکو کلی دی. له دې ځې تقریبا لس کیلومتره هلته د غازی آباد ولسوالۍ موقعیت لري، چیرته چې د افغان چارواکو په خبره وسلوالو د یوې دسیسې په ترڅ کې د یکشنبې په شپه د ملي اردو 19 سرتیري ووژل او 8 تنه یې له ځان سره بوتلل. که څه هم هڅه مو وکړه چې د پیښې ځای ته لاړ شو، خو افغان امنیتي چارواکو د تګ اجازه را نه کړه. د کونړ په دغه نسبتا نارامه ولسوالۍ کې مو د ځینو مهمو پوښتنو ځواب ترلاسه کړ، چې تر ټولو مهمه هغه دا وه چې په غازی آباد کې د ملي اردو او د وسلوالو ترمنځ څو ساعته جګړه شوې. دغه جسدونه ظاهرا د هغه وسلوالو دي چې د ملي اردو پر پوسته یې برید کړی او په متقابلو ډزو کې وژل شوي دي. باور دا دی چې دلته د ملي اردو سرتیری په ویده حالت کې ویشتل شوي دي. دا ټول افواد دي. دلته که تاسې راشئ یوه هفته تیره کړئ، دا یوه ورځ نه ده. په دغې ساحې د کونړ کې څه پوستې چې موږ لرو همیشه په دوی باندې دغسې تعرضات کېږي. په داسې حال کې چې دلته د ملي اردو د سرتیرو او وسلوالو ترمنځ دومره اوږده نښته رامنځته شوې، خو ولې د افغانستان دفاع وزارت د دغه سرتیرو هوایي ملاتړ نه دی کړی؟ حادثه د شب رخته ده. ما در قوای هوایی انوز هم ای ناتوانی داریم کې پروازه شبه کرده نمیتانه. دلته لوی دریسیز د هغه افغان سرتیرو د فاتحې ترڅنګ چې په غازی آباد کې وژل شوي د ملي اردو هغه سرتیرو ته چې د دغه دنګو غرونو په څوکو کې وظیفه اجرا کوي دا ډاډګرینې پیغام ورکوي. دا تاسو ځوانان شپه ورځ پیره کوئ، د تاسو له برکته موږ ژوندي یو اخوا دیخوا ګرځو. داسې نه ده چې موږ په کابل کې ناست یو او پلوونه خورو میلې او چرچی کوو، نه. خو آیا د غازی آباد پیښه به د کونړ سربیره د هغه افغان سرتیرو په مورال اغیز وکړي چې اوس د جګړې په مورچلو کې دي؟ دا زموږ وطن د پوسې زموږ وطن سې دی، موږ کې سله څو سا غړېږي، موږ به د وطن دفاع او خدمت به کوو. افغانستان غرنی هیواد دی او ډېرې برخې غرونو پوښلي، نو له دې امله دلته د هوایي ځواک پیاوړتیا تر هر څه مهم ګڼل کېږي. په کونړ کې دا لومړنۍ پیښه نه ده. تیر کال هم د دغه ولایت په ناړۍ ولسوالۍ کې د ملي اردو له وسلوالو سره په 40 ساعته جګړه کې د ملي اردو 14 سرتیري ووژل شول. هغه مهال د دفاع وزارت نه هم دوی ته مهمات پر وخت ورسول او نو یې دوی وژغورل. محمد حدیث پردیس، شمشاد تلویزیون، کونړ.